السلام علیکم ګرانو دوستانو د سایش په اړه سم لیکچر ته خره غلاست. نن لیکچر موضوع ده سیمپل لینیر ریګریشن یا ساده خطي ریګریشن. نن موږ د دوو ویریبلونو ترمنځ ریګریشن ګورو یا په اصطلاح سیمپل لینیر ریګریشن ګورو یا ساده خطي ریګریشن ګورو په دې لیکچر کې او د ایکس او د وای ترمنځ په اصطلاح اړیکه استیمیټ کوو. د دوی اکویشن استیمیټ کوو د ایکس د والیو په اساس باندې د وایو والیو پریډکټ کوو او دا په راټوله سوې ډیټا نه پریکټیکلی کوو. نو د دې کار لپاره اول باید موږ څه وکړو؟ مثلا اغیز هم کتلی شو د دوی رابطه یا ریلیشنشپ ګورو. یو ماډل استیمیټ کوو دا سیمپل لینیر ریګریشن ماډل استیمیټ کوو او اول د دې کار لپاره څه شي کوو؟ سکټر پلاټ رسمو یا سکټر ډیاګرامې رسمو تر څو د ایکس او وای ترمنځ اړیکه وګورو. ډیټا مثلا سره کوم اړیکه ګورو؟ ایکس به په افقي محور باندې یا هوریزنټل اکسس باندې ځای په ځای کوو، وای به په ورټیکل اکسس باندې ځای په ځای کوو. نو دا ریګریشن لاین چې ده دا غواړو استیمیټ کوو. نو دلته چې ګورو څه دلته وای یا چینج په وای کې، که چېرته په ایکس کې یو واحد چینج راشي په وای کې به چینج څومره وي؟ نو دا موږ ته بیتا یو یایي او بیتا زیرو موږ ته څه یایي؟ بیتا زیرو دا وای انټرسپټ راته ښیي چې بیتا زیرو دغه لاین په کوم ځای کې قطه کوي. دا پریډکټډ لاین چې ده نو په دې لیکچر کې موږ دغه ریګریشن ماډل چې ده دا استیمیټ کوو. دا مثلا وای ده چې موږ ډیپینډنټ ویریبل ده او بیتا زیرو چې ده لکه مخکې شو ویلی چې هغه پاپولیشن هغه د وای انټرسپټ ده او بیتا ون چې ده مخ سلوپ ده د دغه لاین سلوپ ده او یا د پاپولیشن وي یا د سمپر سلوپ ده او ایکس کوم چې دا انډیپینډنټ ویریبل ده یا خپل واک ویریبل ده او دا چې دا رینډم ایرر ده. نو دا دغه ماډل ته څه یایي؟ سټوکاسټیک ماډل په اصطلاح یایي. او دغه برخه ته مثلا چې دا نوی اوس بیا ډیټرمینیسټیک ماډل و. خو په کوټه کې موږ د دوه ویریبلونو ترمنځ رابطه ده او دا رابطه احتمالي شکل باندې موږ ګورو. سیمپل لینیر ریګریشن ماډل په حقیقت کې موږ نن استیمیټ کوو. ښه، دغه ایکس ته یا ډیپینډنټ ویریبل ته نور نومونه هم اخلي. اکسپلینیټری ویریبل هم ورته یایي او دا بل وای ته چې دا ډیپینډنټ ویریبل هم یایي، ریسپانس ویریبل هم ورته یایي. بیا دوه اصطلاحې نورې هم ورته کارول کېږي. راځو و خو مو ویلی چې بیتا څه شی ده؟ بیتا مو ویلی چې سلوپ ده، نه؟ معنا یې دا ده چې که چېرته په ایکس کې یو یونټ چینج راشي په وای کې به د بیتا ون په اندازه باندې چینج راشي او که ایکس زیرو شي نو د وای انټرسپټ یا د وای والیو به د بیتا زیرو په اندازه باندې وي. نو راځي له مثال نه به پیل کړو. فرض کوي وایي د توکو یا اسبابو یو سټور ده یا پلورنځی ده، پنځه میاشتې پلور ډیټا کې ګوري چې د ده د اشتهاراتو یا او د خرڅلاو د اشتهاراتو د مصارفو او د خرڅلاو د عوایدو ترمنځ اړیکه وګوري، سنجش کی، ریګریشن اکویشن استیمیټ کی، لاین رسم کی. نو ډیټا یې موږ راټوله کړې، مثلا اوله میاشت، دومه، درېمه، څلورمه، پنځمه میاشت ده. اوله میاشت کې سل ډالره په اشتهاراتو لګولي اډورټایزینګ اکسپینډیچر باندې یا د اشتهاراتو یا اعلانونو په مخارجو باندې زیات کړي دي. دغسې نه په دوه میاشت کې 200، درې سوه میاشت کې سل ډالره اشتهارات لګښت زیات کړی ده. سیلز ریونیو یا د عوایدو ریونیو چې ده، سوري، د خرڅلاو عواید چې دي یا د فروش عواید چې ورته یایي، خرڅلاو عواید هغه په وای سره ښیو. هغه وایي په زر، په زرو دي ارقام، زر ډالره دي. بیا په دومه میاشت کې هم زر دي، په درمه میاشت کې 2000 ته ختلي، په څلورمه کې هم 2000 دي او په پنځمه کې ټوپ ویلی 4000 ته. اوس ګورو د دغو دغه انډیپینډنټ ویریبل ده، خپلواک ویریبل ده، د اډورټایزینګ اکسپینډیچر تاثیر ګورو په شي باندې، په سیلز ریونیو باندې تاثیر. خو هم خیر اوس نه خالي موږ د دوی د په اصطلاح اکویشن یې هغه کړو، استیمیټ کړو، پریډکټ کړو. نو اول سکټر پلاټ یې جوړو، ډیټا راخلو، یو خواته چې کړو سیلز ریونیو ده، بلې خواته اکسپینډیچر د دې اشتهاراتو،
data da pointu nam la data na rasam kudalo no guru se de exposiat wa di bandi exiziati gi wa masra jati gi na exipin lo tar se dare wa salur exiziati no de dui tar manjo khati arika ta maidan maujud dana exposiati do wa di jati do maidan dari خا دا تیسره کم یو خل لاین رسم کو اصل مسئله دا ده ګوره موږ وای کولای شو په خط کشم دا کار وکړو یو دوه درې پوینټونه یو دوه پوینټونه نه یو کرخه تیریږي نه د پنځو پوینټونو نه درې پوینټونه د خط کش په وسیله ګوره مثلا کړي دي دا ده لاین رسم کړی ده دا دوه پوینټونه یو دغه جکې ډیویشن مثلا دلته ډیویشن موجود ده د لاین نه نو وای باید داسې لاین رسم کړو چې دا ډیویشن چې دا د اکچوال والیو یا د ابزرب والیو او د پریډکټډ والیو ترمنځ وي دا حد اقل وي ورکړي نو دا ډیویشن چې موږ ورته یو یا ایرر چې ورته یو دا ورټیکل فاصله ده او عمودي فاصله نه د پریډکټډ والیو او د ابزرب یا مشاهده شوي والیو یا د اکچوال والیو نو دا نو کچیرته وای د دغه سم اپ سکوایر سی دا د دغه ایررز اف دی ایررز یا د دې ایررو مجموعه شته دا هدیه کته به دور سم سی سیدا سم اپ سکوایرد ایررز اف دی سلاین سیدا نو ام دې خاطر ده سی وای دا داسې کې اصغری کنو بس او دا یوازې یو خط همداسې وي ډېر خطونه دلته رسمېدلی شي نه خو هغه خط وایي لس سکوایر لاین چې ورته یایي چې په هغه کې دغه مربع وي شي دا د ډیویشن مربع وي شي دي هغه اصغری حد ته ورکې رسېدلي نو هماغه صحیح خط هماغه پریډکټډ لاین ښه پریډکټ شوی صحیح نو راځو دا خو اوس موږ په یغه طریقه نه ده کړې دا خو د خطکش په طریقه باندې کړی ده نو د دریو پوینټونو نه د خطکش په وسیله چې په سترګو ورته ګورو یا ویژولي نه دا ورته ګورو نو دا خط موږ ته ښه ښکاري تر ټولو چې داسې خط نه درې اکچوال والیو او دا نورې پریډکټډ والیو ورکې دغه دي دغه چې کې ډیویشن موجوده او یوازې دغه چې کې د اکچوال او یا د ابزربلو او د پریډکټډ والیو ترمنځ شي دي ډیویشن موجود یا ایرر موجود صحیح ده نو راځو دلته ګورو دا د ایرر مثلا د ایرر په کالب کې دا بیانېږي چې کوم ښه خط ده نو کمپیرنګ ابزرو ان پریډکټډ والیوز دي دلته ابزرو والیو هغه دي چې مشاهده اکچوال والیو یا ابزرو والیو او پریډکټډ دا موږ چې تخمین کړي دا لاین والیو چې دي دا لاین باندې چې کوم پرتې دي نو ګورو د دې خپل موږ تاسې دا خو لاین هم چې رسم کړو په خط کش بیا خو چې لاین کله رسم شي د هغه معادله خو په اسانۍ پیدا کولی شو نو دغه معادله راځي نه که چېرته کته کې بیتا زیرو بی منفي یو شي او یو یو واحد زیاتېږي چې ایکس زیاتېږي وای مسله یو واحد زیاتېږي نه ګوره کله چې ایکس دوه ته رسېدلی ده هغه له صفر نه یو ته زیات شوی کله چې ایکس درې ته رسېدلی هغه له یو نه دوه ته نه کله چې ایکس څلورو ته رسېدلی هغه له دوه نه درې ته یعنی د ایکس د واحد په زیاتوالي باندې وای یو واحد زیات شوی بینه د ایکس ذریبې او راځي دا په اسانۍ باندې کېږي چې لاین رسم وي معادله یې سنجش کېدلی شي راځو نو ګورو چې دا خط چې موږ مثلا اوس په خط کش باندې رسم کړو د دغه دغه ګورو چې رښتیا سم اپ سکوایر اف د ایررز یا د دې مجموعه د دې انحرافاتو مجموعه یا د دې د مرباتو مجموعه ګورو چې کمترین وه بس هماغه خط صحیح ده خو اول خو د دغه خط وګورو سره کمې کړو د اکچوال والیو دي او بیا داسې د پریډکټډ والیو معادله ده نه پریډکټډ والیو دي د اکچوال والیو نه پریډکټډ والیو چې دي یا له ابزرو والیو نه پریډکټډ والیو چې منفي کړو دغه دې ته څه سم اف ایررز سم اف ایررز په دې خط کې هم څه شي ده زیرو ده صحیح ده دا هم د دې معادلې په اساس باندې اکچوال والیو او پریډکټډ والیو ښه که چېرته وایي دا مربع کو نه دا مربع کو
the errors. Yeah, the difference, the observed value of the predicted value. دا مربع کو او د دې مربع مجموعه کمترین حد ته ورسو دا چې شي ده دا ښه ریګریشن لاین یا دا لیست سکوایر لاین ده یا د اصغري مرباګانو لاین ده بهترین لاین ده تر دې بهترین لاین د دې ډیټا لپاره نشي تخمینېدل ښه نو دلته چې دا سم اف ایرر زیرو ده کیدای شي ډېر خطونه داسې راشي بل ختم رسم کو سم اف ایررز به زیرو وي یا د اشتباهاتو مجموعه به صفر وي مګر کیدای شي چې له دغه نه یا زیات وي یا کم وي خو موږ هغه په کار ده سم اف سکوایر ایرر یا اس اس ای هر شی دی چې ای کمترین حد کې وي د اکچوال والیو او د پریډکټډ والیو ترمنځ ډیفرنس او دغه ډیفرنس مربع دغه د مرباتو مجموع دا کمترین حد ته ورسول شي ښه د دې لپاره وایي چې موږ دا ایکویشن استیمیټ کو نو ځینو محاسبات ته ضرورت لرو نو ډیټا خو موږ ته راکړل شوې ده نو موږ ایکس آی راکړې ده چې هغه لګښت دی هغه د اشتهاراتو لګښت ده نه او وای آی چې ده هغه د په زرو باندې دا هغه څه شي ده سیل ریونیو ده دا مربع کو ایکس آی مربع کو مجموع د ایکس آی مربع ته موږ فارمولو کې پکار ده فارمولې دی نیکسټ سلایډ کې فارمولې دی د سمپل لینیر ریګریشن نو دغه محاسبات ایکس به د وای سره ضرب کو نه یو دا مجموع د ایکس آی وای آی هم پکار ده مجموع د ایکس آی مربع هم پکار ده په دا رقم لاسته راشي دا ډیټا را کړې وه خو دا مربع که دا کالم دسې مربع که نه ایکس آی مربع دا او ایکس آی وای آی هم پکار ده مجموعې دا ایکس آی د وای آی سره ضرب صحیح سمې لاسته راغلې مجموعې لاسته راغلې راځو اوس فارمولا کې دلته فارمولې لرو موږ فارمولاز فور د لیست سکوایر استیمیټس نو سم اپ سکوایر ده د ایکس او وای لپاره مجموع د ایکس آی ایکس آی هر یو ایکس آی آی کاست مری نه آی اول آی دویم تر پنځمه پورې او منفی اوسط دی ایکس آی خو په یو مجموع ایکس آی تقسیم پر ان یا سم پر سایز او ضرب وای آی منفی وای آی لکه دا ایکس آی وای آی خو موږ څه شي دي اواید دي سیل ریونیو دي نه د خرڅلاو اواید دي او منفی اوسط دی اواید نو دا وایي که هغه کو سره لږ انکشاف ورکو دا رقم هم دا فارمولا لیکل کېدلی شي مجموع د ایکس آی وای آی منفی مجموع د ایکس آی ضرب مجموع د ایکس وای آی سوری وای آی او تقسیم پر سمپل سایز یا ان یا د نمونې په اندازې مقدار نو دا مغه تاسو ته سلایډ کې حساب کړم نه مجموع د ایکس آی وای آی دلته سلایډ کې ونه مجموع د ایکس آی وای آی څومره ده و دېرس دا ورکې وزه کوم و دېرس منفی دېرس دېرس پنځلس ضرب لس مجموع د ایکس آی څومره وو چېرته مې حساب کړه پنځلس مجموع د وای آی لس صحیح نو دا طرف یو خلاص کو پنځلس یو ورې پنځه پنځه درې ورې پنځه پنځلس لس ورې پنځه او لس ورې درې دېرس نو و دېرس منفي دېرس وو راځو سم اپ سکوایر ډیویشن هغه یا اس اس د ایکس ایکس لپاره دغه کوو پیدا کوو هغه په دې شکل پیدا کوو ایکس آی منفی او منفی او ست دا اشتباه ورکړه غلی ده دا به اصلاح کو دا د اصلاح سو ایکس آی منفی او ست او ست ایکس نه او ست خو بیا پیږو مجموع د ایکس آی تقسیم پر ان هغه تشریحي اصلاح کې ویلي دا مربع مجموع دی دا که ساده کو د انکشاف ورکو دا رقم هم لیکلی شو مجموع د ایکس آی مربع منفی مجموع ایکس آی کل مربع او تقسیم پر سم پر سایز سر ته مجموع د ایکس آی مربع موږ لرل په جدول کې څه وو پنځه پنځوس مجموع د ایکس آی موږ لرل پنځلس مربع سم پر سایز پنځه داسې ساده کو نو په
وس بیتاون مګه فارمولا لرو یا د هټ سی په سر باندې د معنا داسې استیمیټډ والیو ده نه نور کوم دغه نه نو دا ور باندې اس اس ایکس وای او اس اس ایکس ایکس باندې تقسیم وو یا وو تقسیم پر ل صفر اشاریه وو بیتاون یا سلوپ پارامیټر ام استیمیټ ک څومره ده صفر اشاریه وو وس بیتا زیرو لپاره فارمولا لرو چې هغه دی وای او سات منفی بیتا 1 او د x اوسط یا x بار y بار y بار د y اوسط x بار د x اوسط نو نو دا خو ساده ده نه y اوسط خو سیدا لس و y څومره ده لس لس پر 15 منفی بیتا 1 خو دلته لس ته راوړه نه صفر اشاریه وو او x بار خو ما ویلې مجموع د x i مجموع د x i لرو 15 لس او پر سم پر سایز تقسیمیږي 15 نو داسې ساده کو داسې راځي نه منفي صفر اشاریه یو بیتا زیرو څومره سم منفي یا وای انټرسپټ څومره سم منفي صفر اشاریه یو دلته رسموي د مخکینی لاین چې په خط کشم رسم کړی و دغه څه فرق لري نه یغه دغه درې پوینټونه کې راخیستي و نه او دلته منفي یو سلو پارامیټر ولی لیس سکوایر لاین سی دا یا د لیس سکوایر په میتد باندې چې کوم لاین لاسته راوړ هغه دا هغه وای د موږ مساوي ده منفي صفر اشاریه یو او صفر اشاریه اوه ایکس نو لیس سکوایر اوس دغه ته که وګورو لکه مخکې مې چې وکړه نه اصل خبره دا وه څرنګه موږ ویلی شو چې دا صحیح لاین ده سم اپ سکوایر آف د ایررز دلته کم دی غلطه دوه و دلته یو اشاریه یو صفر نه یو اشاریه یو نو دا کوچنی ده یعنی کم ترین بل داسې لاین نسته غیر له دې نه بل لاین داسې نه پیدا کیږي چې دو مرب کې کوچنی وي سم اپ سکوایرز آف د ایررز نو سم اپ ایررز دلته هم زیرو هغلته هم زیرو نو د نن لپاره همدومره وو چې سره کوم دا ایکویشن استیمیټ کو له ډیټا نه او څه رقم د لینیر ریګریشن یا سمپل لینیر ریګریشن موډل د لیست سکوایر په میتود باندې استعمال کوم دومره وکړو کومې پوښتنې کولی شئ کمنټ کې راتلونکو که درسونو کې د کورلیشن کوفیشنټ باندې غږیږو نور هم په دې موډل کې غږیږو د نن لپاره همدومره له پاملرنې مو ډیره مننه